زمون خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې کتار سړی به جنت ته نزي. کتار سړی کوم چې تاسو دا کتار سړیو پیژنئ نو یقینا تاسو خپل واضح شي چې تقریبا په دنیا کې 70-80% خلک چې کوم دي دا کتات دي او دای به جنت لنزي. زمون خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې کتار سړی به جنت ته نه داخليږي. تاسو دلته انګلیش کې لیکلي هم ښکاري کتار سړی څوک دی. کتار سړی اصل کې مونږ ولادن سبا په زمانہ کې شیطان وایو. کتار سړی هغه سړی دی چې د یو انسان خبرې بل انسان ته په دې نیت باندې ورسي چې دای ترمنځ اختلاف راشي، دای ترمنځ جګړه راشي. مطلب غلط انفارمیشن د یو انسان نه بل انسان ته په دې نیت رسي چې دواړو منځ کې نقصان وشي، د دواړو منځ کې جګړه جوړه شي. لکه یو قسم له شیطان مونږ ول پنن سبا زمانہ کې شیطان و چې دا خو شیطان دی خو د یو انسان خبره بل توړي، د بل انسان خبره بل توړي، د شیطانای په نیت باندې وړي. لکه د لسه ویل کیږي د لکتار سړی ویل کیږي د شیطانای په نیت باندې چې ته یو غلطه خبر روچته کې لکه اوس زتا سره کینم تاسو سره زه خبرې وکم او زه تاسو سره سمې خبرې وکم او ته زه تاسو سره د یو کس په سر سمې خبرې وکم، پازیټیو خبرې وکم او یا زه پاسم یا ته پاسې ته بل انسان ته ورسې چې یاره جنید خو ما لستا په سر داسې خبرې کړي او خبرې ما کړي نه وي غلط د ځانه دې جوړې کړي وي، نو دا سړی څوک دی؟ دا کتات دی. نو زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې دا سړی به جنت ته نه داخليږي.